د لوی وبكون کې خدای په نام سلامونه وخت په خیر د نن ډیالوګ پرونی ته موزه نور عرفان هرکلی کوم. د افغانستان د علماو غونډه نن پای ته ورسیده. یا دا غونډه په پای کې یو پریکړه لیک هم خپور کړ. د پریکړه لیک هم د مادې د اسلامي امارت د مشر ملا هیبت الله خون سره بیعت، د اسلامي امارت څخه ملاتړ، د نړیوالو لخوا د اوسني نظام د رسمیت پیژندنې غوښتنه، ګاونډیو د سیمې او نړۍ هیوادونو ته ډاډ چې افغانستان به د هیڅ هیواد پر وړاندې ونه کاریږي، او همداراز له داعش ډلې هر ډول ملاتړ او اړیکه نیول ناروا عمل وبلل شو، خو د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو په تړاو هیڅ ډول پریکړه ونه شوه. په نننۍ ډیالوګ خپرونې کې د خپرونې له میلمه د پوهنتون له استاد فضل هادي وزین سره د علماو د پای غونډې پر څرنګوالي بحث کوو. وزین صاحب سلام، خپرونې ته په خیر راغلی. په پایل کې راته وایي د طالبانو له مشر ملا هیبت الله خون سره د علماو د بیعت تازه کېدل څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تاسو ته درنو وطنوالو وړاندې کوم. د بیعت په اکله زه به وایم چې را پک وګورې چې نتایج پک لږ مو کړی دا به به تر یعنی المشكله دې نه چې د دې د شورا لا د بیعت زه په اند د دې د علماء او شورا یعنی جوړول دایره دلل تل یا هر غونډې او شورا لپاره کې ګڼ شمېر مشارکت کوي، کوئی ستره مسائل چې دا په ګام کې د جوړولو قامو اساس هم د اقتصاد اسلامي امارت د حکومت لخوا هغه کې کسان ځان شو ویو چې یو چاغو نو په انتخابي کې او د حکومت دی ولا دی والی او یو قومندان او دی په حکومت ورش او شنشوي کسان وو. اما که هک د اسلام قد کسان او دا هم په ذات کې د تر وو خط تر وو بس او د اسلام ورش هغه په دف برابر یا غوي په علما په وګږي کې او مسائل په کې دا مثبت د دې خبرې هم دی. مثلا د یعنی مثبت خبرې په دې نو علما مثبت په کې په ستاندې محترم د سفارت مشه محترم اولوی تبتو دا خبره دې دې خبره وي خبره وي دې یعنی دې مثبت او په خبره وي د نو ویناوات خبرې هم خبر. اما د نو ویناوالو خبرې سپانه لکه د هرات مولوی صاحب انصاری خبر او دغه دغه خبرې متاسفات یعنی په بنسټ او بیاسا پر ود هر ډول مخالفت اسلامي امارت سره مخالفت دغه مخالفت او دغه اوس د انصاری په خبرو کې کوم ځای کې سونځ ور ډیر وزن ساتي؟ زما غلري تاسو غلرم تاسو سوال بیا تکرار کړئ. مال د مولوی انصاری د خبرو په کومه برخه کې ډیر سونځ ور چې تاسو وي بے بنسټ او بیاسا سوال پر ادا پکات چې دی عالم خبره دی علم د منسوب دی دغه خبره باید سنجیده خبره هغه به دی قرآن او حدیث په بنسټ پرې هغه د خبره یو یو خبره هغه د استاتو تاریخ په باید متاسفانه هغه د خبره چې باید اسلامي امارت سره حق او مخالفت د وجه په مخالف تر باید غوښتي خبره نه قرآنی لدی نه دی حدیث په بنسټ بنسټ دی او په اساس او په بنسټ او د اساساتو خبره او د علم نه او د خبره دا یو عالم سره قطن نه خي اسلامي امارت په د خپل برات اعلان کی او خود برات اعلان کی او دا خبره نه دا خبره بالکل دا یوازې دا خبره به چې په هټ سوال یعنی کوم د سوال د غن وخت مخاطب دا خبره دی وجن او د قتل او کشتار او سرق او سوالو دا دا او دا روان او دا نړۍ باید ختم او بیا د څوک چې غزان د منبر نه خبره کوي د علم ته منسوب ده دا خبره بالکل دا
فارون کی خبر ادا د د سولې په ځای یو والی په ځای د مونږ په دغه وخت کې دسه فارون کی خبره ضرورت نه ده. دا اسلام امارات دا خبر فراتلن کې خپل انصاری د فقار د چې هغه د خپل خبر تسی کی او خپل بیا خبره پیرته واخلي او دا خبره یعنی بالکل دغه ته مناسب په دستر مجلس کې په دسې غونډه کې یعنی دسې بنیاد او افراطي خبره د قتل او قتل او وحشت اساس بنسټ کړي په پاکستان کې عوام دی فتوا پیس کده په دغه فتوا باندې اوس خلک قتل وکړي. تاسو وګورئ چې کده تاسو واوري ځینې چې نه لري همدغه فتوا باندې متکاو کې پاکستان کې د سپین ویالې جاری کېږي په افغانستان کې. نو هغه انصاری ته پکار ده چې دغه خبره بیرته واخلي, معذرت وغواړي او اسلامي امارت او حکومت ته پکار ده چې په زغرته ووایي چې دغه خبره زموږ خبره نه ده او موږ د دې خبره نه بیزاري اعلان. وزین صاحب د پنننی پریکړه لیک چې د علماو د غونډې په پای کې خپور شو, په یو ماده کې ویل شو چې د علماو د غونډه چې څه باندې 4000 کسانو پکې برخه اخیستې د بیلابیلو اقشارو اوسنی نظام ته داخلي مشروعیت ورکړی او همدغه نظام باید د نړیوالو له لوري د نړیوال سازمان له لوري او همدارنګه ملګرو ملتونو له لوري او د نورو د سیمو ګاونډیو له لوري د مشروع نظام په توګه باید ومنل سي. دغه خبره څومره یقیني ده چې اوسنی دغه نن غونډه اوسنی نظام ته داخلي مشروعیت ورکړی دی؟ ګوره, دا خبره د اسلامي امارات په دې باندې شوې ده چې موږ یو داخلي مشروعیت ته ضرورت لرو. دا یو ښه دی چې همدا احساس چې دوی د مشروعیت په سیدي او مشروعواړي یا ملي او پینلمزندي دا خبره ده. اما دا غونډه یوازې دا غونډه اسلامي امارات حکومت داخلي مشروعیت پر کې او د بین المللي مشروعیت لپاره بنسټ او اساسي ګمان نه کوم دا خبره صحیح نه ده. مشروعیت په علماو دی غونډه نه راځي. ملي مشروعیت هغه د سیاسي استر او پرتمین او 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 درون د اعتبار مجلس او جرګې نه انتخاباتو نه راځي چې د ټول ملت په هغه تات اصلي انتقان منتخب نمایندگان. وزین صاحب, ننني د علماو ناس اسلامي امارات رسمن د رسنیو په مقابل کې او د هغه رسنیز پوښښ کډلو د چ نړیوالو هم تعقیب کړي ده, رسمن دا خبر وکړه چې مونږ اوسنی نظام ته ملي مشروعیت ورکړی دی. خدا جرګه د سینه وکړه. ما مخکې تاسو پروګرام کې مخکې دوه ورځې مخکې دا خبره وکړه دلته بور رسمي دا دغه ترکیب کوم ترکیب دی ولا ما مجلس بس پرګو د علماء محترم خلک دی تل ملت طرف شوی دی هغه تحولات کې برخه لګی دی هغه نقش او دوی ونده په افغانستان کې په تحولات کې په تصمیمګیری کې ډیره مهمه ده. اما په دغه ترتیب سره دا باید وایو چې واز علماء افغانستان کې نه سیږي, واز د علماء د ملت یو برخه ده. په افغانستان کې علماء نو ورو ده پرته دلته 30 میلیون خلک په افغانستان کې اوسېږي. په دې کې مختلف خلک دي, قومي مشران دي, په دې وطن کې سیاست مداران دي, د پانتون استادان دي, علماء دي, مخور دي, تاجران دي, ځوانان دي, خزي دي. او بیا دوی باید په کچپ تصمیمولو خبرې او د مشروعیت ورکولو خبرې باید د ټول خلک په ټول شي مستقیم بل اخر دا وخت د دې خلکو ټاکل کېدل کوم طریقې چې دوی ټاکل شوی وو هغه د حکومت په خوایم د حکومت په دیوالی او امنی قومندان او نور مسلمین په ثواب دي باندې د خلک کابل تر وختل شوی وو. دا خلک یعنی دا د حکومت خلک وو, د اسلامي امارت خلک وو. نو دا کې د مرکز خبرې دی او شورا په توګه دی او مجلس په توګه دی علماء او شورا په توګه دا ښه اقدام او ښه مثبت اقدام او ښه اقدام چې ښه کار شو. اما کې د مشروعیت خبرې صرف یوازې علماء یو نظام ته یو پته او په ترکیب سره دا مشروعیت چې ورکولې د مشروعیت خبره دا باید د تر دي چې ملت یا د سي پسته جګړه جوړ شي یا د سیاسي خلک شورا جوړ شي چې خلک منتخب خلک کی هغه د ملت خپل خلک نمائندگان فکر را لېږلي. هغه صرف یوازې د نظام او حکومت طرفدار خلک نه, هغه د مختلف چیفون د مختلفو خلکو ټول ملت مکونات او عناصر په دوی نمائندګي ولري. دا هغه د پدې شورا کې تاسو ګورئ چې هدا خلک خزي پکې نه وي, تقریبا د ملت نیمه برخه چې دا وایي. یعنی موږ په دې وخت کې په سپونو زرګونو عالمان خزل لرو, استادان لرو, ډېر
یعنی چې دوی په هر لحاظ دې ورته چې دوی په شورا کې برخه ونده ولري امر تاسو دوی په کې نو په دې کې سیاستمداران نه او په دې کې سیاسي اعضاء نمائندگان نه او په دې کې د قوم پرسپنګر اختیاروي څنګه چې لازم دی هغه په کې نه او په دې کې ځوانان په کوم شي چې نمائندگان نه او د مشروعیت خبرې دغه شورا مخکې ویلي چې د مشروعیت ورکونه لپاره دا شورا او دا مجلس کافي نه و البته د دې نور علماء که تاسو واخلئ دي علماء هغه مره غلي چې د حکومت له خوا ټاکل شوی وو افغانستان کې ډېر مؤثر علماء دي متنفس علماء دي ډېر مؤثر علماء دي چې هغه نه وځي د افغانستان څخه ته بلچی په نړیوالو په کچه باندې معروف او مشهور او منل شوی علماء دي هغه په دې کې ورخه فرخه ونده نه درلوده د کابل کې د سیول علماء تاسو چې هغه پکې نه ودی تر چې کوم یعنی ست د حکومت کسان او دغه د مشروعیت خبرې داش دا شورا او دا مجلس مشروعیت نشي ورکولی اما د یو شورا په توګه دی علماء د شورا په توګه چې پکې 300 زره کسان کې ګډون کړي وو دوی خبر پکې په دې حد دا کامو کامو او دا اثبات کامو تر هدف پرې نو او سیمونه په خپل پد ته چې متاسفانه د شورا کې څه چې یو شورا په حد کې څومره ونه امید مو متاسفانه اغه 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 داسې تصمیمونه کې قطنامه کې متاسفانه داسې شي چې یعنی دولت مطلب خانه داسې غرد توسيه حکومت د پاره نه او حکومت د پاره دا یعنی هیڅ اقدام نشته حکومت د پاره چې حکومت دی دا خبره مانی که مانی مثلا حد اقل دوی ولماو دا درسنا دا قطنامه ما ته داسې بلی خج دای ترتیب شمه بودې د شورا ته د در ان شاء الله خانه اغه نوسته دوی باندې کې نش راګری شوې داسې یو قطنامه چې دغه کې د ولماو پیشنهادونه د سې یو آئند اس او د نزوا حکومت پاکل دي یو آئنده پاکل چې د وې ست توسيه مشورې حکومت امر کړی تاسفانه هغه پکې یعنی خبر د سې چې د او درس چې د حکومت د حکومت او همدغه امیر المؤمنین دا خبره ختم شو بیا بند کړه غلی چې نو وزیر صاحب کراسو مخالفت وکي حتی مخالفت وکي هغه فساد شمیرل شوی دی او دا په خپل د سې د دې د آزاد بیان ازادي دا هغه بندي دا یعنی دا کیدای شي د دې عمل شي چې آینده کې د دې خبرې پر بنسټ باندې یعنی نو مشکلات رامنځته شي وزیر صاحب کراسو نو د مکتوب په حاله هیڅ خبره ونه شو پدې کې د حکومت د تشکیل لپاره د سیاسي مشارکت لپاره نور مهم مسایل په حاله متاسفانه پدې کې اس یعنی د یو ضعیف اشاره راغلی هم په سنت او تجارت او صحت او دغه شی یعنی دغه پریکړه لیک ساسو له نظر ډیر ضعیف پریکړه لیکو بلې ضعیفو یعنی دا کافی نه وو دا پریکړه بالکل څنګه چې دې هوندې هم دا څنګه نه وو دې هوندې شان سره او دې نه کوم توقع دا پریکړه هغه نه معمولا دا به څه شي چې در ان شاء الله خونه ترتیب شي پریکړه لیکو په هغه باندې به همدغه په ما د اندې دا صدر شوی په دې کې لیک دا یعنی د خاص په کې نو چې یو نوی شی په کې متاسفانه هیڅ نوی شی هم شي هغه یو ملت یو زیر ملت لپاره یو خوشحالي خبره ملت لپاره امید مبخي د یو حکومت یو لار وخی مثلا د څه شی په کې نو دا همدغه حکومت دی رادیو تلویزیون نو حکومت دی مسرواکو له خوا دا پرې نشي کېم دا خبره وزن صاحب کراسو دې ته دغه پریکړه لیک اوس څومره خلکو ته د منلو وړ ده ځکه تاسو په خپل خبرو کې ویل چې د خلکو ډیری برخه په دې ناس کې حضور نه درلود سیاسي کسانو حضور نه درلود خزو حضور نه درلود نورو شخصیتونو حضور نه درلود او یوازې د خلکو یو برخه چې هغه علما او برخه درلود لو دغه پریکړه لیک منلای ده نو تاسو په نظر په ټوله کې د افغانستان خلک ته دغه پریکړه لیک څومره د منلو وړ بوي د علماء او د علماء او د هغه کسانو چې په دې جلسه کې شرکت کړي وو مشارکین وو دا هغه په نوم باندې صدر شوی پریکړه لیک دا په نامه ده نو هغه هر پرې یو واجب پریکړه یعنی په هغه کې حتی د علماء او ادرس نه دا په کار وو چې افغانستان آینده حکومت اکلا تاسیس پاکلا د قانون نظام پاکلا نو پاکلا د ټولو د تحصیل پاکلا د خزو د کار په حق لا اقتصاد بهبود په حق لا د یعنی د سې حمایي فقط حکومت د سې مدن او قطنې په کار وی چې حکومت دا وړ د او د ادرس نه دغه اساس مهم مسایل د لپاره هغه
یعنی موږ د افغانستان څنګه کوچو چې د افغانستان دغه حالت نه سیاسي ثبات غوتل ورته شو دا مکمل څنګه چې کوم دغه ټول تایید دا په دې کې ته هیڅ څنګهړتیا په اشاره نه یعنی په دې خطرنامه کې دا دی تقریبا یو حکومت خطر او چې پاکستان جوړ کړی او دی په هغه د مساتر شوی یعنی یو ورخیزه وا د چې علماء د سې خریدل د خطرنامه کې تاسو وویلئ د سې خارې کې دا ټول شي سم صحیح دا ورشي د دنیا ګول گزار د افغانستان کې مشکلات نشته او هر شي صحیح ده همدغه موږ همدغه وضعیت شمر چې څنګه چې دی همدغه تاییدو ځکه کوم چې دا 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 یعنی چې توقع هغه متاسفانه حتی د علماء او د شورا نه دا خو ممثل جرګه نه و هغه په خپل ځای پرې دی خبره چې د مشروعیت خبره همدغه چې د سلور کسان سلور زرو کسانو یا کم یا زیات کسانو د مشارکت نه چې علماء او افغانستان مختلف اتقنه راغلي او محترم خلک وو او د حق په نوم چې د سې قطنامه ستراتیژي هم د دې لپاره متاسفانه شان سره د سې یعنی دوه کفایت نه کوي د دغه وخت نه چې یو لس محمد قطنامه په دې حساس حالات کې ټول افغانستان مشکلات سره مخامخ دي او ټول شی تایید او هیڅ راهنمایي او وختنه د حکومت نه د مشکلات په اکل دا نه کول متاسفه ما نه کوم چې دا دا دغه نه و صرف مننه وزن سي اداره لښته د کنفرانس دا دا وخت چې یعنی دغه مخکنه چې کوم هغه وختن شي کو دا مغه خور او ټول په ټول کوم مهمه خبره ده او چې دا پکې دا یعنی غالبا د کنفرانس د ټول نه دا و چې اسلامي مراد خپل چې د خپل ځای مو رهبر پر اسلامي رهبر پر مولوي صاحب الله خو ته د پر دیو بل خلقونه دیو بیعت مناسب کیو بیعت بیعت د اساس تر صحیح آینده په پر او کوم څوک چې د حکومت انتقاد کوي مخالفت کوي هغه د فساد په نامه دغه مفنوی شي کدا او ځینې تندرو او احساساتي خلق دی علم جو ادرس نه او دی شریعت دی علوم او ادرس نه د خلقو د خط د منتقدینو د سر د غوسولو حکم او فتوا هغه کی چې بیا دغه د مننه وزن سره وخت او کوشت پر یو بنسټ او اساس شي دا متاسفانه دا متاسفانه یعنی دا مهمه خبره هم دغه وی وزن صاحب د ورسی د ورسی پښتنه په توګه په دې پریکړلی کې یوازې دومره ویل سو په نه هم ماده کې چې اسلامي امارات د دینی او عصري علوم تعلیم ته توجه وکړي خو هغه څه چې خلک ورته منتظر ول د انجونو د خوانځیو پرانستل ول چې ممکن ول په دې ناسه کې پریکړه پیوسی ترڅو مکتبونه خلاص شي ځکه لدی وړاندې انس حقانی د اسلامي امارات یو لوړ پوړی چارواکي په یو ناسه کې په ولایت کې ویلو چې د انجونو د مکتبونو د پرانیست په تړاو به د علماو یو لوی ناسه را وبلل سي څه فکر کوي د خلکو انتظار دا و چې یو پریکړه دا وسی دغه پریکړه نه کول به څومره د خلکو په اوسنی وضعیت تاثیر پریږدي یعنی دا زه مون کوم چې کلان زو پر کې د خبرونه وخت کم دی تر چې په نړۍ کې توجه په کې اسلامي امارات دی دینی بیا اصلي تعلیم سره ته توجه وکړي دا یعنی دا دا یو دا کلمه دا نشي زیاتې نشي کموي دا د ټولو نه ضعیف صيغه د امارات د اسلامي امارات دی دینی او اصلي تعلیم فقط دا توجه وکړي توجه یې انسا دا کارو چې دی په صغر ته قوي واضح د دین موقف واضح کړي د خلک اصل دا قطنامه دا دي ما او هغه کې هغه نه دی هغه شوی دا په سیر یعنی د مختلفو جر په سیر او شرطان په سیر دا هم دغه تر ان شاء الله خو قطنامه دغه لیکل دی او هغه باندې دی هغه تایید کړی دی یعنی دا نه میډیا کې شریک وو کده سنې په کې شریک وو نه اجندا معلوم وو یعنی د ټولو هغه اساسي براین او هغه نتیجه هغه وو چې یو ځل بیا موږ په تجدید کې د اسلامي امارت ځای مو رهبر مولوی صاحب احمد الله خو تاسو په اړه موږ بیا تجدید او اسلامي امارت همدغه حکومت سم شوی ترست حکومت ده همدغه اسلامي حکومت ده موږ دې حمایت کو ټول خبرې په همدغه نتیجه وو اما نو چې ملت او قوت پی او متاسفانه هغه وشو او هله چې یعنی حتی د دې غختنه نه په دې قطنامه کې چې آینده لپاره د ملت ممثل او جرګه باید جوړ شي باید هغه یو جرګه باید شي او شورا باید جوړ شي چې هغه حکومت راهنمایي کوي حتی د یو شورا او مرجعیت خبره پکې ونه شو چې د حکومت د پاتې سي مرجعیت حکومت هغه ته جوړ کړي هغه ته زور کوي چې هغه په مخ کې مسلو کوي متاسفانه هیڅ هغه سي خبره چې د افغانستان وو متاسفانه اساسي مشکلات چې وو او هغه ته د حل لپاره ورونه وخت او دا یو امر چې فارسي کې وایي چې
آمدند و گفتند و نشستند و رفتند اندس یو خبره و یعنی متاسفانه دیر من آوزین سر سید چه در تصمیم نیوم که جرگه نو اما علماء و دشان سره دی سلور سر و علماء و دری سر و نمخ جات علماء و جول افغانستان نا دمدق شورا با بنده پا کارو چه یو دست قوی قطنامه غختن رهنمایی حکومت ته مننه وزن صاحب د خبرونه وخت پای ته رسیدلې متاسفانه نسو کولای چې تاسو خبرې ډیر واخلو ډیره مننه چې په خبرونه کې را سره ګډون وکړ ډیرو درنو لیدونکو د نن دیالوګ خبرونه هم دلته پای ته رسیدل تر بیا په لوي بخون کې خدای سپارم.